بسم اللہ الرحمن الرحیم. دا کیمرامین محمد بلال سرا ایجوکیشن فار آل ٹیم یو پیرا بیا تاسو ته خپل پروگرام کې هرکلی وایي او وړاندې کوي د مینې ډک سلامونه. څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې زموږ پیج د تعلیم سره ریلیټډ پیج دی، نو موږ به کوشش کوو چې هر وخت تاسو ته د تعلیم په موضوع باندې خبرې وکړو. او موږ چې نننی زموږ پروګرام داسې دی چې موږ په کم کمیونټی کې کم معاشره کې اوسیږو، نو هغه پښتون معاشره ده او زموږ مورنۍ ژبه چې کومه ده نو هغه هم پښتو ده. خو اسې موږ چې نظر واچوو نو زموږ سره د پښتو سره لکه موږ خپله باندې وایو، موږ ورسره ډېر زیاتی کوو. موږ کله په یو لینگویج پسې نښتي یو، کله په بل پسې یو، کله په بل پسې. اینی هاو الله دې خیر کې موږ کوشش کوو. زه نن زموږ پروګرام د یو داسې خاګلی سره دی، داسې یو ستر انسان سره دی چې هغه ډېر زیات د پښتو خدمت کړی دی او روان دی او کوي. او بل دا چې موږ اکثر په یو سبجیکټ او بل سبجیکټ کې سپیشلایزیشن کوو، ایم پل کوو، پی ایچ ڈی کوو. خو زه وایم چې یاره هغوی الحمدلله په دې خپل مورنۍ ژبه کې هغوی ایم پل هم کړی دی او اوس د سبجیکټ اسپیشلسٹ په حیثیت باندې په جی ایچ ایس ایس لال قلعا کې هغه مطلب دار چې اپوائنټمنټ دی اپوائنټ دی او د سبجیکټ اسپیشلسٹ په حیثیت باندې کار کوي. دا هغوی زه به وایم چې د تعارف څه محتاج نه دي، لکه کاغی ته مونږ پخری دیر نه بلکې د دیر شمال نه که مونږ تر خیبر پختونخوا شمال وایو، نو دا به ډیره زیاته ښه خبر وي، ځکه چې د هغوی یو کتاب هم چاپ شوی دی، راغلی دی رڼا بانګ او تاسو به کتلی. نو زه وایم چې یاره بلا تاخیر او بلا ججک زه تاسو میلاو کمه د رضوان شمال سره چې د هغوی تعلق د بارون کلی سره دی. او ما خو تاسو مخکې ویلي چې هغه څه تعارف محتاج نه دی، نو زه وایم چې بلا تاخیر زه تاسو د هغوی سره میلاو کمه. شمال صاحب مونږ تاسو ته په خپل پروګرام کې هرکلی وایو. ډیره زیاته مننه ګلزار صاحب، ستاسو ډیره زیاته مننه کوم. او د ایجوکیشن فار آل چې ستاسو کوم ویب پاڼه ده د فیسبوک په مخ پاڼه باندې، د هغې په حواله تاسو په دې حالاتو کې چې د کورونا د وجې نه زموږ د طالب علمانو هغه تعلیمي تعطل په هغې اکیډمیک ایئر کې راغلی او تاسو یو ډیر ښه ټپ واغستو چې د لایف لیکچرو په ذریعه ما هغه په نیټ باندې اپلوډ کوي او د هغې نه خلک مستفید کیږي. او هغه نقصانات چې د کورونا د وجې نه د ژوند په هره شعبه کې راغلي او د تعلیم هم د هغې نه متاثره شوی و، نو تاسو یو ډیر ښه ټپ اغستی او هغه نقصانات مو د کم نه کم کولو تر خپله وسره ډیر ښه کوشش کړی. زه ستاسو ستاینه کوم. ډیره زیاته مهرباني شمال صاحب، ډیره مننه. شکریا. د سیند غاړه ده او ډیر ښایسته ښکلی ماحول دی. ما مخکې د پښتو ژبې خبره وکړه چې یاره لکه مونږ به ذاتی خودو لکه مونږه تاسو نه مونږ د پښتو ژبې سره ډیر زیاتی کوو، ظلم کوو، خو تاسو یې خدمت کوئ. نو زه یم چې تاسو د پښتو ژبه باندې لږه رڼا واچوئ، لږ اهمیت د خلکو له ورکوئ چې لکه زمونږ د زبان ډیر زیات اهمیت دی او دا ریسې بیکاره نه دی. جدي سیدا چې څومره چې پښتون قام جوړلی دومره پښتو ژبه هم زړه ده، او دا تقریبا د خپلو شپږ زره کاله یو اوږد یادګاري تاریخ لري. د پښتو په حواله که زه چې ووایم چې دا د دنیا په هغه شپږ وو ژبو کې دا چرته چې اعلیٰ تعلیم حاصلیږي، چې په افغانستان کې په دې کې ډاکټر هم کیږي، انجینیر هم کیږي، ټیکنالوجي ژبه هم ده. دغه شان چاینیز ده، فرینچ ده، انګریزي ده، رشین ده. نو په هغه شپږ وو ژبو کې پښتو هم یو ده چې د خپل دغه ارزښت په حواله هم یو ډیر لوی اهمیت لري. او دا د دنیا په یو څلوېښتم نمبر ژبه ده چې د خپل د خلکو د تعداد په حواله باندې. او بل دا ده چې تاسو د خپلې ژبې خبره وکړه، نو د یو این او په چارټر آف ډیمانډ کې دا خبره ده چې یو ماشوم ته بعد تعلیم بنیادی تعلیم هغه په خپله ژبه کې ورکوي. په کور کې چې زمونږ کومه بیزه ولاړی او په سکول کې ورته مونږ ګوټ وایو، نو هغه ماشوم دا غزین کنفیوز شي چې بای کور خو دې ته ابا او بابا بیزه وای او دلته استاد وته ګوټ وای او دې ته مونږ ډاګ وایو کور کې ورته سپیو. نو هغه دا وخت نه کنفیوژن دا غزه کې په ذهن کې را روان شي. نو هغه اول میډیمز د کوي رواني رواني پردې میډیمز د کوي. او اوس که تاسو خیال کړئ نو دا د تهذیبونو یلغار دی. انګریزي چې څنګه خپل تسلط په دې ټوله دنیا قائم کړی دی، دغه شان اوس چاینیز لینګویج لګیا دی په خپل دنیا په خپل تسلط کې راولي. او زمونږ د علاقو سیمو نه چې کم خلک ځي بهر ته چاینا ته خاص کر یا کوریا ته، نو لاول هغو د هغو ژبې ژبه زده کوي. نو د هغې نه پس پکې بیا ډاکټریټ کوي یا پکې بی بی ایس او انجینیرنګ څومره اعلیٰ تعلیم دی هغه پاسې حاصلوي.
نو زما پختون قام ته دا درخواست ده چې یو شعر دی چې نوري جب از د کمل کلوی کمال لے، نوری جب از د کول کلوی کمال لے، خپل جب هیر ول به کمالی دا سمر ترقی یافته جب دی، سمر ټیکنالوژي ز دا ټول ز د کوي، بس خپل پختو مه هیروي او دا په هر حال کې ډیپند کوي، بس دا زموږ د کامیابی غټ راز ده. ډیر زیاته مننه شمال سیب، تاسو د پختو زبان یا جبی په حواله سره ډیر خسته خبرې وکړې، ځکه خو د یو سروې مطابق زموږ په ملک کې تعلیم چې کوم دی نو هغه په 132 نمبر باندې دی، موږ په تعلیمي لحاظ باندې په 132 نمبر یو دنیاوي چې کوم تعلیم دی، او دینی تعلیم خو ماشاءالله هغه کې موږ په 1 نمبر باندې یو. بهرحال هر څه چې دي موږ به خپل کوشش کوو، او الله ستاسو دا کوششونه او صحیح چې کوم دي دا کامیابی کې، او الله ستاسو ډیر زیات قدر وکړي. بس زه دا غواړم چې ستاسو ډیر زیاتې خبرې وکړو، خو د وخت کمی نو زه چې را تاسو د مینوالو ته یو غزل وای ډیر زیات مزیدار خیسته سمه دي. دا غزل نمخ کې اوسه شیرونه دي چې په وخ کو جنج می د ارمان د جنازې نه خده، په وخ کو جنج می د ارمان د جنازې نه خده، ورک انتظار دي د دروغ د وادې نه خده، ډیر خلی چې خپل منزل ته په شګلنو باندې وخویږي، دغه عمل روغ دغه عمل د شل زمیر دروغ خپې نه خده، چې خپل منزل ته په شګلنو باندې وخویږي، دغه عمل د شل زمیر دروغ خپې نه خده. یو څوک سړی دی زمانه ورته نسبت نه کوي، یو څوک سړی دی چې د ټولي زمانې نه خده. ماشاءالله دا یو غزل دی چې مننه جی، چې اغوستې مو د غرونو د خامتې په شان جامې، اغوستې مو د غرونو د خامتې په شان جامې، بدلې نه کړې مونږ د زمانې په شان جامې. ماشاءالله وهی رااله د پن پټو کې وخت کګې بخی، اغوستې مو غزل د مرسیې په شان جامې، ډېر ښکلی. او اوس هم مې په احساس شي سقالت چې شعر آیاد، اوس هم مې په احساس شي سقالت چې شعر آیاد، د خار د پیغلوکۍ د پاجامې په شان جامې، ډېر ښکلی جی، زبردست. چې ته پکې د هوري کشره خور ښکارې نو خودو، چې ته پکې د هوري کشره خور ښکارې نو خودو، همزولی به دې خود کوي د دې په شان جامې. ماشاءالله ډېر ښایسته جی، مننه جی. ښکلی یعقوب غوندي زه هم یم یو یوسف پسې رنځور جی، یعقوب غوندي زه هم یم یو یوسف پسې رنځور، په سترګو یې راکاږم د هغې په شان جامې جی، ډېر ښکلی. او د مرګ شان کیفیت په هر یو مخ باندې تاری، د مرګ شان کیفیت په هر یو مخ باندې تاری، ژوندون په غاړه کلی د لټې په شان جامې جی، او شماله په لمنه چې لري د مینې داغ جی، شماله په لمنه چې لري د مینې داغ، زه عمر لګنډم د دې جوړې په شان جامې. ښایسته ډېر ښکلی شمال سیب، د سیند غاړه ده او ډېر ښایسته ماحول دی، زما دا سلسله منقطع نه شي، او تاسو د خپل د غزلو د سلسله چې کومه دا جاری وساتئ ډېر زیاته بخښي. سمه جی، مهرباني. یہ غزل دی جی چې خوب برازی د خپلې کړي شوګیری مطابق جی، خوب برازی د خپلې کړي شوګیری مطابق، زما په سر کې اتم هسته راغی مطابق. ماشاءالله ډېر خوښته ستاد قامت په خاطر ور مې د کال لری کو، ستاد قامت په خاطر ور مې د کال لری کو، اوس به خان ساتم د داسې دروازې مطابق. ماشاءالله ډېر خوښته. او مهرباني جی، مال زما په مقدار شپک پټه کفن مکوي، مال زما په مقدار شپک پټه کفن مکوي، ما بس راون غاړې د یار د لوپټې مطابق. ماشاءالله ډېر ښه جی، ډېر ښکلی. په یو اخور بتړې وګې زمرې چا قوسي، په یو اخور بتړې وګې زمرې چا قوسي، ژوند چې کوي د کلمې او د کولې مطابق. ډېر ښکلی. او چې ابي هسي که غرض دروړي درځي در کرا، چې ابي هسي که غرض دروړي درځي در کرا، زمونږ د کور د یو واړه ماشوم د خولې مطابق. زه خو ما شمال سی بیا وای، مهرباني جی، ډېر خوشاله جی، ډېر ښکلی. چې ابي هسي که غرض دروړي درځي در کرا، زمونږ د کور د یو واړه ماشوم د خولې مطابق، کدغه جرم وي شمال نه هو جرم صحیح، مقام یې څه واړم د خپل قام د جوسي مطابق. ډېره مننه ډېره. شمال سی د پښتو تاسو ډېر زیات خدمت کړی دی، او کوي او الله دې ژوند درکړي چې نور هم دغه شانې د پښتو خدمت وکړي. نو زه مې چې تاسو یو بل غزل درته وایي ښایسته غونډه کې، دا یو غزل دی جی چې دنیا که غونډه منډه هم وا خو ګونیا وه پکې،
دنیا کا غونڈ منڈا ہم وہ گنیا و پکی سوک جی پدغه حساب نو نو سودا و پکی ډیر خجی ما چې ټوپک په غاړه کړه او ثواب می غنو او ما چې رباب لګوتی نو ورولې ګنا و پکی ډیر خلې جی ما چې ټوپک په غاړه کړه او ثواب می غنو ما چې رباب لګوتی نو ورولې ګنا و پکی جی په دې نظام کې به زما شان سړی ساړو بیدا په دې نظام کې به زما شان سړی ساړو بیدا ڈیموکریسی ہم داسی وچی مارشلا و پکی پدی نظام کی بزما شان سڑی ساڑو بیدا ڈیموکریسی ہم داسی وچی مارشلا و پکی زار دل مخا چی تیارا ایرا وست پسترگو زار دل مخا چی تیارا ایرا وست پسترگو زار دی دا خال نچی دا نور مر رنا و پکی او دا آدمزاد پہیس ما پا گڑا زڑ خوڑلے دا دمزاد په هیڅ یما په غړا زړه خړلې جی د هوا آزادی مجبوری وک هوا و پکې او چې په کوم کور به تیرې د ما اهل بیت امړو چې په کوم کور به تیرې د ما اهل بیت امړو چې په کم کلی تیرې د ما کربلا و پکې چې په کوم کور به تیرې د ما اهل بیت امړو چې په کوم کلی تیرې د ما کربلا و پکې پښتون شمال د کامرانی کندو منگے او ستار ہے تصور اس خغت نگ دین تا وفگی ډیر من خسته ډیر زبردست شمال سے بو شمال سے بیو دغه مون کتلے او یو پروگرام او غدا سی وچه د لړم په دی غره کی زما په خیال چې یو ماشوم او هغه سیزونه خرڅول او پاغه باندې هم تاسو یو نظم لیکل او نمای کاغه تاسو مینوالو ته وړاندې کینو ډیر زیات بخی دا فیسبوک د نیٹ د لارې به دغه تصویر خل ګلدلې کال دو مخ کې یو ماشوم په واورو کې ناسته و او د هغې د څه خوراکي شیان خرڅول چې د هغې د غربت ثبوت هم و دغه تصویر او د هغې نه پس د هغې سره د سوشل میډیا په لاره باندې بیا خلک خبر شو د هغې سره مدد هم وشو خو د هغې په هغه بې وزله تصویر باندې ما یو نظم لیکلی و چې په داسې خاوره پیدا کړی یو خدای مونږ دواړه د بیوسیو نمونې یو بچی مونږ دواړه د سرو او سپینو زمرودو د لالونو وطن رښتیا جنت ته د سیندونو او د غرونو وطن دې منظرونو ته د ډیر ناز کته نشي څوک دې عظمتونو ته د سره نه خته نشي څوک دلته کې روح د بنیادم په ګډېدو راوړي دلته سړی په یک هزار او په ټپو راوړي محبتونه د سحرو او د تندو نه ساسي د ژوند ښکلا پکې د غرونو او رغو نه ساسي نه چې بس صرف ډاکټر اسرار ورته جنت وایي دغه وطن چې هر هوښیار ورته جنت وایي دا د خوشحال بابا وطن اوس د مغل لاس کې دی په نوم زمونږ دی خو لورې نور د بل لاس کې دی زمونږ شملې ستاسو شالونه هم په بل ګاڼه دي زمونږ وجدان زمونږ روحونه هم په بل ګاڼه دي ته څه خبرې چې بچی زمونږ کوم حال دی پښتون ولس کروغ عدد نن د بټي سوال دی دغه حاجیان پکې حجونه او عمرې کوي تل دغه خانان پکې مجرې او تماشې کوي تل دلته د کوم یو سړی کوم یو مطلب نه کیږي بس خو زما استاد ټوک ډوډۍ ثواب نه کیږي بس خو زما استاد د ټوک ډوډۍ ثواب نه کیږي په یخ سقر کې شوش کېدلی په ګلبدن ناستې په واور نه دا د دې خاو په یخ سقر کې شوش کېدلی ګلبدن ناستې په واور نه دا د دې قام په کپن ناستې ډیر زیات خیسته او ډیر خولي شمال سه بو نن مازیګر استاو سره ډیر خیسته تیر شو او ان شاء الله امید لرم چې د اختر نه مخکې به یو پیر بیا تکلیف تر کوم ان شاء الله زګی دا پدې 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 میډیا یې زکوې ما چې بیا به کیسه مساله نه نو ان شاء الله مینوالو مونږ له هغه شانی خبري او هغه شانی سندره ځکه کم چې پدې میډیا باندې کول پکاري ان شاء الله ورو ته ورو بس دکو ستاسو نه بس دکو او د شمال سی پشانی د دغه شانی ستر او لوی لوی خلکو نه بس دکو ان شاء الله دبل پروګرام پوری اجازت غواړو د الله پامان.